الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. د پیغام پختو ٹی وی کتنکو او اوریدنکو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زیم ساس قربا همایون خطابی د رمضان د سحری پروگرام سره او زمون سره په سټوډیو کې موجود دی ملما فضیلۃ الشیخ ابو سلمان حضرت محمد حفظه الله تعالی. شیخ صاحب محترم، تاسو ته په سټوډیو کې ښه راغلاست وایم. جزاکم الله خیر. ګرانو کتونکو او اوریدونکو، رمضان د ډیرو فضیلتونو، ثوابونو او اجرونو میاشت ده. ډیر داسې مسائل، احکامات او پوښتنې دي چې موږ او تاسې پوهې ته اړتیا لرو. په دغه سلسله کې به مونږ د شیخ محترم نه سوالات او پوښتنې کوو، او شیخ محترم به مونږ او تاسو ته د قرآن او حدیث په رڼا کې جوابونه راکوي. شیخ صاحب محترم، اوله پوښتنه دا ده چې صوم یا صیام دا د عربي ژبې کلمه ده، پښتو کې معنا ده روژه. د لغوي او اصلاحي نگاه نه صوم او صیام تعریف څه شی دی؟ اول ورته په شریعت کې صوم او صیام ویل کېږي. صوم عربي لغت دی، په عربي کې په معنا د حبس او امساک سره راځي. امساک معنا خولې ته کورې اچول، ځان بندول، د خوراس کاک نه ځان بندول، او دارنګې د حرکت او کلام نه ځان بندولو ته وایي. د لغت په اعتبار سره د دې په مفهوم کې حبس او بندش پروت دی، بندېدلو ته وایي. قرآن کریم کې الله رب العزت د خبرو نه ځان بندولو ته روژه ویلې ده. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، فإما ترین من البشر احدا فقولی انی نذرت للرحمن صوما فلن اکلم اليوم انسیا. د مریم علیه السلام په واقع کې راځي، او الله رب العزت هغې ته طریقه ښیي چې ته مه خفه کیږه، که چا تا سره خبرې کولې نو ته ورته ووایا چې انی نظرت للرحمن صوما، ما د الله رب العزت دپاره روژه نیولې ده، د خبرو نه مې روژه نیولې ده. وروسته آیات کې بیان دی، فلن اکلم اليوم انسیا، زه هیڅ انسان سره خبرې نشم کولی. د دې آیت کې د خبرو نه بندېدلو ته روژه ویل شوې ده. عرب وایي صام الخیلو، صام الخیلو دا کله وایي؟ روژه شلو اسونه، معنا اذا وقفت ولم تتحرک. د روژ خیل ته د روژې نسبت شوی دی په معنا د ودرېدو سره، کله چې اسونه ایغ نیغ ودرېږي، حرکت نه کوي. عرب وایي صام الخیلو، الغرض د لغت په اعتبار سره روژه بندش، حبس او خولې ته کورې اچولو ته وایي. شریعت چې دی دا په عربي لغت باندې راغلی دی، قرآن او حدیث. د دې د وجې نه شرعن د روژې په تعریف کې دا لغوي تعریف ملحوظ دی. په شریعت کې روژه د الله رب العزت ته د تقرب دپاره، د خوراک سکاک او د جنسي خواهشاتو نه ځان بچ کوله، دې ته شرعن روژه وایي. چې الحمدلله مسلمانان هر فرد پیژني، ماشومان هم پیژني. نو هو الامساک عن الطعام والشراب والشهوه، مرضاتا لله عز وجل، دې لپاره چې الله رب العزت راضي شي. او بعض علما سره دام وایي چې وعن كل معصيه، د خراس کا خواهشاتو نه ځان بندول او د هر قسمه ګناه نه ځان بندول. ځکه وروسته وایو چې یوازې خولې ته کورې اچوله دا شرعي روژه به نه وي تر هغه وخته پورې چې د ګناهونو نه سړی پکې ځان ونه ساتي. پوره روژه به هغه وي چې په هغې کې د خوراس کاک، جا
جنسی تقاضو نم سړی ځان وساتي او د غیبت چغلی قول زور خرافات او لغویات نم ځان وساتي نو هله به انسان ته پوره روجه حاصلیږي شرعي. شیخ محترم زمونږ سره بله پوښتنه ده چې د روجې اسلامي حکم څه دی او په اسلامي شریعت کې د روجې د رکنیت مقام څه دی؟ د روجې حکم دا دی چې دا فریضه من فرائض الاسلام و رکن من ارکانه. روجه د اسلامي شریعت د فرایضو نه یو لویه فریضه او د ارکانو نه یو لوی رکن دی. د اسلام بنا په پنځو ارکانو باندې دی، په هغې کې یو رکن روجه ده. لکه د دې بیان د عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنهما په مرفوع حدیث کې راغلی، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي: بنی الاسلام علی خمس، شهادت ان لا اله الا الله وان محمد رسول الله واقام الصلاه وايتاء الزكاه والحج وصوم رمضان. د اسلام بنیاد په پنځو خبرو باندې دی: کلمة التوحید او کلمة الرسالة، د مانځه پابندی، زکات ورکول، روجی نیول او د بیت الله شریف حج کول. رواه البخاری ومسلم. نو دا رکن دی د اسلامي ارکانو نه. شیخ صاحب محترم زمونږ سره بله پوښتنه ده چې روژه جدا او رمضان جدا فضایل لري، د روژې فضایل څه شی دي؟ په حدیثو کې د روژې جدا فضایل ذکر شوي دي چې په هغې کې د رمضان شریف نوم نه دی اخیستل شوی، او نور حدیث داسې دي چې د رمضان مبارک تصریف پکې شوی ده، په ډاګه باندې د رمضان لفظ راغلی دی. نو د روژې چې په غیر د رمضان د نوم اخیستو نه وي ډېر زیات فضایل راغلي دي په سنت کې. د ابو هریره رضی الله تعالی عنه په حدیث کې دي، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، حدیث قدسی دی: قال الله عز وجل: كل عمل ابن آدم يضاعف. د انسان هر عمل دو چنده کیږي. الحسنة عشر امثالها، یونی کی داغینا لس چند جوڑیگی. الى 700 ضعف، او دا چندون روانی تر او سو چند پوری. او بل حدیث کی صدا لفظ الى ما شاء الله، دا او سو نو اخوا روانی تر سو پوری چه اللہ رب العزت غواڑی. الا الصوم، اللہ رب العزت فرمائی سوا درو جینا، فانہو لی وانا اجزی به. روجه زما د پاره ده او زه به پخپله د روجې بدله ورکوم. یدعو طعامه و شرابه و شهوته من اجلی، الله رب العزت فرمایي دا روجه دار خپل خوراک، خپل سکاک او خپل خواهشات زما د وجې نه پریږدي، په دې د وجې نه زه به پخپله باندې دله اجر او ثواب ورکوم. د دې سمانه چې الله رب العزت فرمایي چې زه به پخپله د دې له ثواب ورکوم، د ټولو اعمالو ثواب دا خو د مسلمان عقیده ده چې الله ورکوي. دې حدیث کې د روجې تخصیص ولې شوی دی؟ چې ټول عملونه د انسان د هغه دپاره دي او روجه زما دپاره ده. په دې کې محدثین ګڼ وجوهات فرمایي. بهتره وجه پکې دا ده چې روژه الله رب العزت ځان د پاره ځکه خاص کړې ده چې د روژې نه علاوه باقی نور عبادات چې دي په هغې کې د الله رب العزت سره شرک شوی دی. په مانځس کې د الله سره شرک شوی دی، په رکوع سجده کې د الله رب العزت سره خلک شرک کوي، غیر الله ته کوي، په صدقاتو کې د الله رب العزت سره خلک شریک جوړوي سوا د روژې نه، چې په روژه کې چا د الله رب العزت سره شریک نه دی جوړ کړی. داسې مشرکان نه دي تیر شوي چې هغې د خپلو معبودانو د پاره روژه نیولي. د دې د وجې نه الا الصوم فانه لی، هغه دا معنا ده وانا اجزی به. په دې حدیث کې د روژې تعریف هم حاصل شو موږ تاسو ته، چې روژه چا ته وایي؟ صوم. یدعو طعامه و شرابه و شهوته، چې یو سړی خوراس کاک او جنسی خواهشات د الله رب العزت د وجې نه پریږدي په خاصو شرایطو باندې، نیتو لوکی او د صبح صادق نواله تر غروب شمسه پوری، دې ته روژه ویل کیږي. په دې حدیث کې
د روزي ډیر لوی ثواب ذکر شو. دارنګه د معاذ رضی الله تعالی عنہ په یو بل حدیث کې دا ارشاد دی چې الصوم جنة رواه ترمذی. روزه چې دا یو ډال دی لکه څنګه چې د ډال په ذریعه باندې خلک د دشمن د وسلو نه ځان بچ کوي، نو دغه شان د روزي په ذریعه باندې سړی د شهواتو نه ځان بچ کوي، د غلطو خواهشاتو نه، او دارنګه په آخرت کې به د اور او د جهنم نه سړی پر اوجه سره بچ کیږي. د دې جنتون ویلی شوی دی. جنتون معنی ډال چې د هغې په ذریعه باندې د هر قسم جنگ او جدال او د وسلې نه سړی ځان بچ کوي، نو د روزي په وجه باندې سړی د اور نه بچ کیږي او په دنیا کې د خواهشاتو نه بچ کیږي. ضبط راځي د انسان په نفس باندې. دارنګه د سهل بن سعد رضی الله تعالی عنہ په حدیث کې دی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي وإن في الجنة بابا يقال له الريان. په جنت کې یو دروازه ده چې هغې ته باب الریان وایي. هغې کې به صرف روجدار خلک داخلي، او چې کله روجدار خلک ور ننوځي کنه، نو دروازه به هغې پسې بنده شي، د دې سره به بل څوک نه داخلیږي. نو دا الله رب العزت اکرام کوي د روجدارو خلکو چې د هغې دپاره جدا دروازه ټاکلې ده، دا د دوی د احترام د اجلال او د اکرام د وجې نه. دارنګه د عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنہ په حدیث کې دی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي الصيام والقرآن يشفعان للعبد يوم القيامة. وإذا روجي چې دی او قرآن د قیامت پر ورځ باندې به دا دواړه د انسان دپاره سفارش کوي. يقول الصيام روجي به وي اے رب منعته الطعام والشهوات بالنهار فشفعني فيه. اے ربا د روجي په وجه باندې ما د ده خوراک د ده سکاک او د ده خواهشات بند کړي وو په ده باندې، زما په وجه باندې دی د خورا سکاک او خواهشاتو نه بند وو د ورځې، نو فشفعني فيه، یا الله د ده په باره کې زما شفارس قبول کا، زه تا ته شفارس کوم چې دا د اور نه خلاص کا. او قرآن کریم به رامخې ته چې هغه به وایي وای ربا منعته النوم باللیل فشفعني فيه، دې سړي به زه د شپې لوستلمه، د ورځې به روژه وو او د شپې به زلوستلمه، فشفعني فيه، زما تا ته دا شفارس دی او دا درخواست دی چې زما شفارس د دې بنده په باره کې قبول کا. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي فیشفعانی، د روجو او د قرآن کریم دواړو شفارس به قبول کړی شي او دا سړی به جنت ته داخل شي. رواه احمد والحاکم و اسناده صحیح. دې حدیث کې د روجی او د قرآن کریم ډیر لوی فضیلت بیان شوی دی چې دا د انسان د پاره څه کوي، د قیامت پر ورځ باندې شفارس جوړیږي. شیخ صاحب محترم وخت شوی دی ویلنډې دمې ګرانو کتونکو، وخت شوی دی ویلنډې دمې د دمې نه وروسته زموږ سره اوسئ. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. وعلیکم السلام. ګرانو کتونکو، د دمیر آباد موږ تاسو سره حاضر یو. شیخ محترم، زموږ سره یو بله پوښتنه ده چې د رمضان فضایل څه شی دي؟ په حدیثو کې د رمضان ګڼ فضایل راغلي دي. قرآن کریم کې الله رب العزت فرمایي شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن. د رمضان هغه برکتي میاشت ده چې په دې کې الله رب العزت قرآن کریم را لېږلی دی. د قرآن د نزول ابتدا دا په رمضان کې شوې ده. نو د رمضان دپاره د شرافت دا یو لویه خبره ده چې الله رب العزت په دې کې د خپل کلام د نزول ابتدا کړې ده. دویمه دا ده چې په دې کې لیلۃ القدر راځي، د قدر شپه، چې الله رب العزت د دې په باره کې مستقل صورت را لېږلی دی إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تقدر شپا د زور میشتنا وردا. یو طرف ته سړی زر میشت بندگی د الله وکي، او بل طرف ته په ليلة القدر کې بندگی وکي. دا دواړه سره برابر نه دي، بلکې
د قدر شپه د زر میاشتو نه بهتره ده. زر میاشتو نه تقریبا څه د پاسه درې اتیا کاله جوړیږي. د درې اتیا کالو د عبادت نه د دې یوې شپې عبادت بهتر دی. دارنګ د ابو هريره رضی الله تعالی عنه په حدیث کې دي، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي: اذا دخل شهر رمضان فتحت ابواب الجنه وغلقت ابواب جهنم وسلسلت الشياطين، رواه البخاري ومسلم. کله چې رمضان شروع شي د جنت دروازې کلاوي شي، د جهنم دروازې بندې شي، او سرکش شیطانان دا په زنجیرونو کې ښکیل شي وتړلې شي. په بل روایت کې دي چې کله رمضان داخل شي فتحت ابواب السما، او په درېم روایت کې دي فتحت ابواب الرحمه، د جنت دروازې کلاو شي، د اسمان دروازې کلاو شي، د انسانانو اعمال الله رب العزت برخی جي او قبلی. دارنګ د الله رب العزت د طرف نه د رحمت دروازې په انسان باندې کلاوي شي. دارنګ د ابو هريره رضی الله تعالی عنه په یو بل حدیث کې دي، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي: الصلوات الخمس والجمعة الى الجمعة ورمضان الى رمضان مكفرات ما بينهن اذا اجتنبت الكبائر. پنځه مونځونه او د یوې جمعې مونځ د بلې جمعې پورې او د یو رمضان نه بل رمضان پورې چې کوم درمیاني وختونه دي، دا ټول د دې دوه رمضانونو ترمنځ چې کومه فاصله ده، چې کومې ورځې او میاشتې دي، د په دې کې شوي ګناهونه دا معاف کوي. خو عزتونه بتل کبایر، کله چې انسان یو کار وکړي د غټو ګناهونو نه ځان ساتي، دا واړو ګناهونه الله رب العزت د رمضان نه واله تر رمضان پورې منظومانه چې کوم وخت دی دا د رمضان په وجه باندې معاف کوي. نو هغه کس خوشبخته او نیکبخته دی چې رمضان فراغه او الله رب العزت یې ګناهونه معاف کړل. شیخ صاحب محترم، زموږ سره یو بل سوال دی چې د رمضان د میاشتې داسې آداب شته چې مسلمان یې کولو ته ژمن وي؟ د رمضان میاشت چونکې ډېر جلیل القدر میاشت ده، نو ضروري خبره ده چې د هغې دپاره په شریعت کې آداب وي. د ټولو نه اول ادب د رمضان د میاشتې دپاره هغه توبه ایستل دي. دې دپاره چې انسان په رمضان کې په داسې حالت کې ورننوځي چې اجرونه وګټي، ګناهونه د مخکې نه ختم شوي، او د رمضان د روجو د وجې نه دې الله ته تقرب حاصل کړي او د هغه درجات اوچت شي. ځکه دا نیک اعمال چې دي سړی کوي په دې کې دوه قسمه فایدې وي، او احادیثو کې دا ډېر زیات راځي. یو فایده پکې دا وي چې د نیک اعمالو په وجه باندې ګناهونه رجیږي. انسان چې کوم ګناهونه کړي، واړه ګناهونه او دارنګه د غټو ګناهونو توفیق ملاویږي، د هغې د توبې توفیق ملاویږي. او دویمه دا ده چې نیک عمل سړی کوي او ګناهونه یې معاف شوي، نو د هغه درجات بلند کیږي. نو توبه په دې وجه باندې ضروري ده د رمضان نه مخکې. الله رب العزت فرمایي: وتوبوا الى الله جميعا ايها المؤمنون لعلكم تفلحون. اے مؤمنانو، تاسو ټول الله رب العزت توبه وباسي. او دارنګ بل آیت کې فرمایي: يا ايها الذين امنوا توبوا الى الله توبه نصوحا. اے ایمان والو، تاسو الله رب العزت ته خالصه توبه وباسي، د زړه نه توبه وباسي، دې دپاره چې الله رب العزت ستاسو ګناهونه معاف کړي او تاسو جنتونو ته ننه باسي. د دې آیت کې په توبه ایستلو باندې حکم شوی دی، د امر دپاره د وجوب دی. نو د رمضان یو ادب دا دی چې انسان د رمضان د راتګ نه مخکې یا د رمضان په ابتدا کې الله رب العزت ته د ټولو ګناهونو نه توبه وباسي. او په توبه کې دا خبره داخله ده که د الله حقونه وي، خو هغې باندې هغه به د ادا کولو کوشش کوي په آینده کې، او په تېره شوې زمانه کې چې کوم پریخي په هغې باندې به پیمانتیا ښکاره کوي.
او که چرته دا د بندگانو حقونه انسان د ګناونه کړی دی بندگانو حقونه اخستی دی د رمضان راتلونه مخکی مخکی هغه دی ادا کی. دا انس ابن مالک رضی الله تعالی عنہ په مرفوع حدیث کی دی، حدیث قدسی دی، الله رب العزت فرمایي یا ابن آدم انك ما دعوتني ورجوتني غفرت لك على ما كان فيك ولا ابالي. اے دا ادم زیا، ترسو پوری چې ته ما را بلی او ما نه امید ساتي، زه به ستا ګناهونه معاف کوم او ما ته هیڅ تکلیف نشته په دې کې، زه هیڅ باک نه کوم. او بیا فرمایي یا ابن آدم، اے دا ادم زویا، که ستا دا ګناهونه اسمانه پورې مورسیږي کنه، او بیا ته زما نه بخنه وغواړې، زه تا ته بخنه کوم ولا ابالي، او زه هیڅ باک نه کوم، ما ته په دې کې څه نقصان نشته دی. او بیا فرمایي اے دا ادم زویا، لو اتیتنی بقراب الارض خطایا، کتا ډک ازمکه ما ته ګناهونه راوړل، ثم لقیتنی لا تشرک بی شیئا لاتیتک بقرابها مغفره، بیا ته ما سره په داسې حال کې ملاو شوې چې ما سره دې هیڅ قسمه شرک نه یې کړې، نو زه به تا ته د دې ګناهونو په اندازه باندې بخنه وکړم. د دې حدیث کې توبې طرف ته ډېر زیات ترغیب دی. نو د رمضان اولنی ادب دا دی چې انسان د هغې د راتګ نه مخکې مخکې الله ته توبه وباسي. دویمه داره چې کله رمضان شروع شي، الاغتسال من الجنابة والحیض والنفاس قبل الفجر، ادب دا دی چې کله انسان د شپې جنب شوی دی او یا زنانه ده هغه د خپلې بیمارۍ نه پاکه شي، نو د سبا را خطو نه مخکې مخکې دی دی غسل وکړي. جنوب سړی دی غسل وکړي چاته چې د غسل ضرورت دی، او دارنګې زنانه ده هغه پاکه شوې ده د خپلې میاشتنۍ بیمارۍ نه، د شپې پاکه شوله، نو ادب دا دی چې د سبا را خطو نه مخکې مخکې دی غسل وکړي. دا ټول دې دپاره چې کله په دې باندې روژه شروع کیږي، نو چې دا د اول جز نه پاکوي ډېر زیات ثواب ته حاصل شي. خو د دې باوجود دا مسله ده چې زنانه د میاشتنۍ بیمارۍ نه پاکه شوه د شپې، او هغې روژه ونیوله، نیت یې د روژې وکړو، خو د سبا را خطو نه وروسته یې غسل وکړو مانځه دپاره، نو دا هم په اتفاق د فقهاو باندې دا روژه وشوه. یا جنوب سړی دی چې د شپې هغه ته د جنابت حالت پیدا شوی دی لیکن سبا پرې راوخاته خو د روژې نیت یې کړی دی، نو دی د سبا را خطو نه پس د مانځه دپاره که غسل وکړي هم دا روژې کیږي. په ابتدا د اسلام کې رسول الله صلی الله علیه وسلم دا حکم کړی و چې څوک د شپې هغه ته د جنابت حالت پیدا شي او په هغه باندې د جنابت په حالت کې سبا شي، نو فلا صوم له، من اصبح جنبا فلا صوم له، چا چې د جنابت په حال کې سبا کا د هغه روژه نه کیږي. رواه البخاري، دا صحیح حدیث دی. په دې کې دا مسله وه مخکې، خو دا حکم به منسوخ شو، او یادې سې ووایا چې تخفیف پکې پیدا شو، اسانی پکې پیدا شوله. هغه دا دی چې بل حدیث د بخاري مسلم کې راځي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته به د غسل حاجت پیدا شو او د سبا را خطو نه پس به کله نا کله غسل کاو. د دې دویم حدیث شریف نه معلومه شوه چې په جنب باندې که سبا را وخیږي او د روژې نیت کړی و مخکې، نو خیر دی، د ده روژه هغه خرابیږي نه، غسل دې د سبا را خطو نه وروسته وکړي. خو بهرحال د ادب تقاضا دا ده چې انسان د سبا را خطو نه مخکې مخکې ځان فارغه کړي. درېم ادب دا دی چې انسان سړی هغه دې د بوسو کنار نه په روژه کې ځان وساتي، په دې شرط باندې چې کله په ځان باندې د ده اعتماد نه وي او دسه خطرۍ چې روژه به مې خرابه شي، نو د کور والا سه د بوسو کنار نه دې ځان وساتي. دا ادب دی. اگر که د دې باوجود د ده لپاره بوسو کنار دا به جایزي حرام به نه وي وله، خو ادب دا دی چې پرېږدي. او کله چې انسان په ځان باندې اعتماد لري چې یاره روژه مې نه خرابیږي، نو بیا په بوسو کنار کې اجازه شته دی.
لکه د عائشه رضی الله تعالی عنها په حدیث کې دي کان رسول الله صلی الله علیه وسلم یقبل احدانا وهو صائم وكان املككم لاربه رواه البخاری ومسلم. رسول الله صلی الله علیه وسلم با خپل بیبیانی خپلولې په داسې حال کې چې هغه به د روجې په حالت باندې و، خو رسول الله صلی الله علیه وسلم په ځان باندې ضبط او کنټرول و، د هغه نه روجه نه خرابېده. د دې حدیث کې عائشه رضی الله تعالی عنها ګویا کې دې خبرې ته اشاره کوي چې د چا په ځان باندې ضبط او کنټرول نه وي، نو هغه له پکار دي چې بوس او کنار ونه کړي، تقبیل ونه کړي. نو دا د روجې بل ادب دی. شیخ صاحب محترم، تاسو نه یو جهان مننه. ګرانو کتونکو، زمونږ وخت پای ته رسیږي. د راتلونکي پروګرام پورې زمونږ سره اوسئ. د الله په امان. د پیغام پښتو ټی وی ځانګړي او مستند معلوماتو باندې مبنی بشمیره تعلیمی او دینی ویډیوز لپاره زمونږه پانا سبسکرایب کړئ، او زمونږ د نوي ویډیوز نه د اپډیټ لپاره په بیل آیکن کلیک کړئ.